د هند کوټیکال کلی زیاتره کورونا سیلابونو یوړل. د اکتوبر په 13مه د هند په کیرالا ریاست کې سختو بارانونو او سیلابونو لږ تر لږه 40 کسان مړ کړي او ګڼې ودانۍ یې غورځولې دي. هندي چارواکي وایي په مړو کې 14 کسان د کوټیکال کلی دي چې د غار ښویدو له وجې په کورونه غورځېدلي دي. د قدرتي افتونو سره د مبارزې چارواکي وایي په کیرالا ریاست کې د اوختي ځاني او مالي زیان تفصیلي جاج اخلي او له متاثرینو سره به مرستې کوي. یاد ریاست په 2018 کال کې هم بارانونو ډېر ځپلی و چې پکې یې خواوشا 400 کسان مړه کړي او له 2 لکو زیات بې کوره کړي وو.